په کول چې په هیواد کې لتیرو څو کلونو راهیسی په سر کولو دود لري. په هیواد او پښتونخوا کې خلک د مختلفو موخو لپاره په سروي، چاته سینګار ښکاري او چاته د کلتور برخه. دلته په جلال آباد ښار کې هټیوال بیا د پکولونو د بازار له خرڅلاوه خوښ ښکاري او وایي چې لتیرو څو کلونو راهیسی پکولونه پلوري. بازار ښه دی، شکر دی، ګزاره کېږي، الحمدلله. مخکېنۍ نسبت باندې اوس مال پکول ډېر زیات وځي او ټول افغانان یې په سروي او د افغانستان د خلکو جامه ده او بس خلک یې خوښي ډېر زیات. ته د کونړ ساخ ډېر مشهور دی، همدا د کونړ ساخ موږ هم په جلال آباد کې جوړو او عموماً افغانستان کې دا ډېر چلي او ورسره بل کوم ډیزاین چې دی هغه د خصوصي ورته وایي چې دا د خوست خلک استعمالوي، هغه دلته څوک ډېر نه استعمالوي خو یو نیم کس استعمالوي. بل لور پکول په سرونکي وایي له پکول سره لیونۍ مینه لري. درنه جامه ده، دا فرهنګ دوی ته له نیکونو پلرونو پاتې دی او ډیر کله چې یې په سر پکول نه وي داسې احساس کوي چې ګواکې څه یې ورک کړي دي. ډیر وخت کېږي پلرونو د نیکونو د وخت نه موږ پکول په سرو، دا زموږ انانات دي، دستور دي، کلتور هم دی، دا پکول موږ په سرو. پخوا خو به داسې وو چې دا به خاص مشرانو په سرول او دا کپڑے او دا وړی چې دا به د پاکستان نه راتله او په نورستان او په کولړ کې به ځینې خلکو خپل دا جوړوله، ځکه هلته مالداري ډېره زیاته وه او هغه خلک د دې ډېر زیات شوق والا خلک وو. تقریبا شل شاوخوا لاندې باندې داسې کلونه وخت به کېږي چې همدا پکول زه په سروومه، بس که دا نه وي بس ځان سړي ته بد احساس کوي. سوي هیواد کې دا په خپلو ګوتو جوړ شوي پکولونه آن تر اروپا ورسید، خو د جوړولو لپاره یې لا هم ټوکر له پښتونخوا راځي. صنعتکاران وایي که اړتیا وړ برېښنا ولري دوی په کور دننه د پکول داسې رخت جوړولی شي چې د چترالي پکول د ټوکر سیال به وي.